Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Nanba manga the first year chemistry ki first chapter ki stoichiometric calculation ko paakima ko mass mass conversion da manga zako from this example. Example number 158. The example manga akade hai da eva sara equation na kale da ba manga kao. Manga che kale da example da numerical kao no answer ba uriku answer sheet ke. Bia ba dri khabari uriku ya ba uriku given data. Duem ba uriku required. Au drem ba uriku solution. Mumla chikam sara kiri padia data ki no ahava manga pa given data kiliku kam shechi manga malumaus among na wali ahava required kiliku au kam amal chikau kam calculation kau kam solution kau ahava mang delta kau. Ndaugoi what mass the mass among na wali the aluminium oxide no da was a required kiliku mazamaurikama. Mass per yuaz in ilikai. The mass basically mass in gram balikai. In gram lapas bosara likai. Aap aluminium oxide Al2O3. Das among the wali no mumba uriku question mark. Dwamera kare chauda asharia 5 gram of aluminium. No da aluminium da mass chide maira kare mass in gram. Of aluminium. Dai rakale de zamung sara de 14.5 gram. Waspa manga solution kau. Yad sa tei taso chi dasi calculation kawai. No first stop al basakawai. For given data ki chikam mass de gram de dina ba mol jola wai. First stop al ba gramuna. Molta convert kawai. No da gram baza molta convert koma badloma padi formula. Number of mole is equal to mass in gram divided by molar mass. No number of mole is equal to mass in gram 14.5 gram de. Aw molar mass zamung sara de aluminium 27 gram per mole. Da mole landire sum landire da ba baraji ba bubble strip ke bada okay. Dava bara bozi ma po nice selection guide ki patartip kare ashani. Da gram ba da gram sara cancel shi 14.5 chikala munga for 27 bani divide ku 14.5 chi 27 bani divide shi no dina bara shi asharya 5-4 mol. No, matlab da hai che da gramuna chi da mol tamang badar kala zamun sa di aluminium mol sumra shu asharia fan char mol da manga badar kala padi formula. First apal ta su sa ka mangla chi pa given data ki kam maso kam gramu di aluminium na aga gramuna ma mol ta badar kala padi formula mass in gram divided by molar mass. No da za masa zianish da ba zauran kama further. Dwayam step pa stasura dai. Che stasura pa di question ki yau aluminium de yau aluminium oxide de. Da dwa shen di yau aluminium de au yau aluminium oxide de da. No di ta ba si nakhe wo ki zaman kar pa di yau da di say. Laka pa question ki da nashta. Na di zikar nashta na di bas pa nakam matlab da di matlab di zile che ki da nashta di si. Laka di si khkari. Question ke nashtar laka desi shu. Waspa third step ke da si kawai. Che man ba da aluminium che kam mas te da za ma zianashtar da za uranom da ta dis ki li kama. Da aluminium che kam mool li. No da za ma sara di 5.4 mool li. Ama da ta zan sara note ko. Waspa za nor process kum further.
من با اولنې سکاو د دې بیلنس ایکویشن نو یو لاین لیکو په بیلنس ایکویشن کې زمون سره الومینیم چې د فارمول نو فارمول اف الومینیم مساوی ہے په بیلنس ایکویشن کې الومینیم زما سره فارمول نو کلا چې الومینیم فارمولی نو الومینیم اکسایډ به 2 مولی نو 2 مول اف الومینیم اکسایډ دا لائن ما د بیلنس ایکویشن نا ولیکو او نن لائن بلیکي د بیلنس ایکویشن نا زما سره الومینیم فارمول او الومینیم اکسایډ 2 مول نو دا ما دی بیلنس ایکویشن نا ولیکو را کوم چې مالا په کوېشن پیپر کې را کړی وای اوس په د میس د رولز مطابق که زه چیرته دا الومینیم 1 مول کم 1 مول اف الومینیم الومینیم زما سره 1 مول شي نو دا به څومره شي کراس ملټیپلیکیشن به کوئ مطلب دا به ولیکئ 2 دیس کې سی په بیا ډیوایډ کړئ او په دیس کې سی په کې به ضرب ورکړئ لکه دا تقسیمی دا او ضرب دا او وروستو پسې هغه پسې راکوش کې مول اف الومینیم اکسایډ زمونږ غواړي ماسینګ ګرام اف الومینیم اکسایډ اوس دیس کې زوري کم اف الومینیم اکسایډ ځان سره نوٹ کما دا زمانہ غواړي دا معلومه ولي فوتال سټیپ کې به په ګیون ډیټا کې چې زمونږ سره الومینیم څومره دی دا ما ځان سره نوٹ کړی دی 0.54 مول دی نو که چېرې تا الومینیم زما سره 0.54 مولی اف الومینیم نو دا الومینیم اکسایډ به سي نو دا به راکوس کړي دا هر څه 2/4 ضرب 1 او ضرب 0.54 او بیا پسې دا راکوس کړي نو دا کلکولیشن چې کړه وکړه نو دې نه به راشي لکه 2/4 ضرب 0.54 نو چې دا وکړه دې نه به راشي 0.27 او دا پسې راکوس کړي مول اف الومینیم اکسایډ دا زما سره د الومینیم اکسایډ مول معلوم شو ګورئ یو او ان ای سټیپ با د بیلنس ایکویشن نه ولیکئ لکه الومینیم پاور مول په ایکویشن کې نو الومینیم اکسایډ به 2 مولی بیا به کې د ځانه ولیکئ 1 مول که الومینیم چې ته 1 مولی نو دا الومینیم اکسایډ به سي نو په دې کې سي به ولیکئ او په دې کې سي په بیا ډیوایډ کې به 1 کې به ضرب ورکړي یونټ دا څه چې دا پسې راکوس کوي که یو هلک دا نشي کولی چې زه به دا 1 نه لیکم نو داسې ته وران کا بیا نور هم آسان شو ګورئ په ایکویشن کې زما سره الومینیم پاور مول دی نو الومینیم اکسایډ 2 مول دی په ګیون ډیټا کې زما سره الومینیم 0.54 دی نو د الومینیم اکسایډ به څومره نه څنګه به کوئ چې دیس کې څه دا به ولیکئ په دې بیا ډیوایډ کړئ او په دې کې به ضرب ورکړئ لکه دا تقسیمی دا ضرب دا دا تقسیمی دا ضرب دا چې وکئ نو دې به 0.27 مول اف الومینیم اکسایډ زمانه غواړي څه شی زمانه د الومینیم اکسایډ مول نه غواړي زمانه غواړي د الومینیم اکسایډ ماس غواړي په ګرامونو کې نو دا ماس چې په ګرامونو کې غواړي دا به وسو کوي په دې فارمولې نمبر اف مول از ایکوال ټو ماس ان ګرام ډیوایډ بای مولر ماس زمانه دا غواړي نو چې کم شه د نه غواړي هغه به د مساوي دی یو طرف ته د سیوازي پاتې کوي نو دا مساوي په خپل ځای وري کړه ماس ان ګرام په خپل ځای وري کو نمبر اپ مول می پخپل ځای ولیکو دا مول اور ماس پتی را واړه وي زر به مول اور ماس داسې اوس کو دا ام تاسو دې ته تلې کې او کو دل تلې کې دا یو شیر نو اوس ماس ان ګرام از ایکوال ټو مول اور ماس د الومینیم اکسایډ مول اور ماس څومره دی او دا معلوم کړئ چې الومینیم اکسایډ مول اور ماس د یو الومینیم 27 او زر بیل ته 2 دی د یو اټم خپل مینس کې پلس کوي د یو اکسیجن 16 زر به 3 نو دینا براشی 54+48 ادوان جی جمع که دینا رازی 102 AMU دا 102
ایمیو پا جاوی که گرام پر مول دا زما سره مول ما شو د الومینیم اکساید نو دیس کی ولی که 102 گرام پر مول ضرب نمبر اپ مول سمرا دی اشاریه 27 مول دی دا مول بارا دی و دا مول کزه دا با دی یو برس دا سی کنسل شی نو کراچ 102 گرام ضرب اشاریه 27 دا دوارا ضرب اخری نو دین برازی 27.54 ندیر دین چی دا 102 ضرب اشاریه 27 دین برازی 27.54 گرام اپ الومینیم اکساید نو دا دا الومینیم اکساید ماس معلوم شو پا گرامونو کی نو دا منگو کنو دیکی چلو استی پشو اولا ماس تا بدل کن مول تا بیام دا مول استعمال کن مولم تی معلوم کن بیام دا مول واپس گرامون تا بدل کن نو دا دا ماس کنورجن وی اولا ماس بدل کن مول تا بیام دا کم مول چی بدل کن دا مولم استعمال کن مولم تی معلوم کن دا مول نم بیتا واپس ماس معلوم کن دا الومینیم اکساید نو دا زمان سرا دا نو میرے کل لے دا دیر ایزی دے گران ننے بیام چا کنپیوجن پا کی نو تاسی بار بارو گو رئی انشاءاللہ تعالی تاس تبا کلیر کٹ پتا ہو لگی تینکیو ویرے مچ